امریکایان بیا پر افغانستان د برید لپاره پلمه لټوي. وایي د سپتمبر د پیښې د تکرار امکان شته. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. امریکایي سناتور لینډسي ګراهام له افغانستان څخه د امریکا د وتلو د څرنګوالي په اړه د سپینې ماڼۍ راپور سیاسي سپیناوی بللی او ویلي دي چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل په امریکا کې د سپتمبر د 12مې بلې پیښې ته لاره پرانیزي. د امریکا جمهوري غوښتونکي سناتور لینډسي ګراهام په امریکا کې د تروریستي حملو د احتمال په اړه خبرداری ورکړې او ویلي دي چې ولسمشر جو بایډن له افغانستانه د امریکایي پوځیانو په ایستلو سره یوې بلې سپتمبر 12مې ته تخم کرلی دی. ګراهام د یک شنبې په ورځ له فاکس نیوز سره په مرکه کې وویل چې له افغانستان څخه د امریکا دا ډول وتل کولی شي په راتلونکي کې د نوو تروریستي ګواښونو لپاره یوه تشه رامنځته کړي. ګراهام زیاته کړه کله چې د بایډن اداره تاسو ته وایي چې په افغانستان کې هیڅ ترهګر نشته دوی دروغ وایي. یو وژونکي کاکټل یعنی یو ډول څښاک د جوړېدو په حال کې دي. له افغانستان څخه راپورته کېدونکي ترهګري دلته د امریکا سرحدونه ماتوي. که موږ ژر تر ژره سیاست بدل نه کړو د سپتمبر یوه بله 12مې به په لاره وي. زما په اند هغه څه چې په افغانستان کې پیښ شول بایډن یوې بلې د سپتمبر 12مې ته تخم وکاره. خو دفاع وزیر بار بار ویلي چې چا ته اجازه نه ورکوو تر څو له افغان خاورې پر نورو بریدونه وکړي. په امریکا کې د 2001 کال د سپتمبر د 12مې نیټې تروریستي بریدونو کې چې شاوخوا 3000 کسان پکې ووژل شول د القاعده شبکې پخواني مشر اسامه بن لادن مسؤول ګڼل کېږي چې هغه مهال په افغانستان کې د طالبانو تر واکمنۍ لاندې ژوند کاوه. له هغې وروسته امریکا او متحدینو یې پر افغانستان برید وکړ او د طالبانو رژیم یې نسکور کړ. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.